غزل ارشاد متاسب جوان فلسفه جانان استال سترګو جوړ شوله جوان جوان فلسفه جانان استال سترګو جوړ شوله ټوله کیسه جانان استال سترګو جوړ شوله ټوله کیسه جوان فلسفه جانان استال سترګو جوړ شوله ټوله کیسه جانان استال سترګو جوړ شوله او اوس چې له خدایا تر جانان لپی ګرځوم ها اوس چې له خدایا تر جانان لپی ګرځوم دا سلسله جانان استال سترګو جوړ شوله او زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما ساده جانانا ستال سترګو جوړ شوله ډیر خو دا بیا وای دا شعر زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما سپېڅلی مینه هیڅ حسن تکمیل نه کړه زما ساده جانانا ستال سترګو جوړ شوله ډیر خو او د حسن ژړ مازدیګرای ستاله بارخونه جوړ شو د حسن ژړ مازدیګرای ستاله بارخونه جوړ شو د حسن شپه جانان ستاله سترګو جوړ شواله ډیر خو او ستا زنګیدلی نظر ستا سترګو ته وغوښتم ستا زنګیدلی نظر ستا شندو ته وغوښتم ستا زنګیدلی نظر ستا شندو ته وغوښتم بس مې کده جانان استال سترګو جوړ شواله او اوس مې معصوم هیل استا ترنامه گرد را گرځي اوس مې معصوم هیل استا ترنامه گرد را گرځي د زړه کعبه جانان استال سترګو جوړ شواله او تا د ژوندون د ژوندانه دراز کیسه پخته تا د ژوندون د ژوندانه دراز کیسه پخته راځه راځه جانان استال سترګو جوړ شواله ډیر خو دا څه جوه تا د ژوندون د ژوندانه دراز کیسه پخته راځه راځه جانان استال سترګو جوړ شواله ډیر مننه زرس داو زمنګ مرګره عبد الله شاه ژوندون چې ډیر خو غزل تی مونږ وری ستاسو یو جهان مننه مننه تاسو د ایشیا پدرمن نوې راشو زلیدا د ایشیا پدرمن نوې راشو زلیدا مارغان د سپینی مانای نوې درک چین کی ګوري او شیر د خالص سے چې پختو د لو انصاف پننګ دو درې دو نوم دے پختو د لو انصاف پننګ دو درې دو نوم دے پختانه ټول مردا یو ټکه پدین کی ګوري په دې شعر نو باندې خپل